د توبې مبارکه سوره چې د قران عظیم شان هم سوره ده په مدینه منوره کې را نازله شوې ده. یو سل و نه ویشت مبارک آیاتونه لري. تلاوت او پښتو ترجمه یې له نه شپېتم آیت څخه اورئ. اعوذ بالله من الشیطان الرجیم. پناهوړم الله تعالی شړل شوي شیطان څخه. بسم الله الرحمن الرحیم. ده الله پنوم چه دیر زیاد مهربان پورا رحم لرون که ده. كالذين من قبلكم كانوا أشد منكم قوة وأكثر أموالا وأولادا فاستمتعوا بخلاقهم فاستمتعتم بخلاقكم كما استمتع الذين من قبلكم بخلاقهم وخضتم كالذي خاضوا أولئك حبطت أعمالهم في الدنيا والآخرة وأولئك هم الخاسرون. تاسی رنگ را اونق همغه دای چیز تاسی ده پخوانیو غویل تاسی نده زیاد زور زیاد اشتمنیو او زیاد اولادونو خواندانو نه هغوی په نړۍ کې خپله برخه مزی چرچی وکړي او تاسی هم خپله برخه مزی چرچی همغه سی وکړي لکه چی هغوی کړي وي او په همغه سی خبرو اترو کې تاسی هم بخت شوی لکه چی هغوی پکې بخت شوی وو. نو ده هغو عاقبت دا شو چې په دنیا او آخرت کې ده هغو ټول کړه وړه زائش ول او همغوی په تباهی کی. الم یأتهم نبأ الذین من قبلهم قوم نوح وعاد وثمود وقوم ابراهیم واصحاب مدین والمؤتفکات أتتهم رسلهم بالبينات فما كان الله ليظلمهم ولكن كانوا أنفسهم يظلمون. آیا دی خلکو ته د خپلو مخکنیو تاریخ نه دی رسېدلی؟ د نوح د قوم، د عادیانو، د سمودیانو، د ابراهیم د قوم، د مدین د خلکو او د هغو کلیو چې نسکور کړای شول؟ د هغو پیغمبرانو هغو ته لښکاره څرګندو نښانو سره راغله. بیا دا د الله کار نه و چې پر هغو باندې ظلم کړی وای، خو هغوی پخپله په خپلو ځانونو ظلم کوونکي وو. والمؤمنون والمؤمنات بعضهم اولیاء يأمرون بالمعروف وينهون عن المنكر ويقيمون الصلاة ويؤتون الزكاة ويطيعون الله ورسوله أولئك سيرحمهم الله إن الله عزيز حكيم. مؤمنان نارینه و مؤمنان خزی دا طول دی و بل دوستان دی پخو چار و امر و لبدیون منه کوی لمنزون قیموی زکاة ور کوی او دا الله او دا حق دا پیغمبر اطاعت کوی. دا حق کسان دی چه پر حقو بانده با دا الله رحمت نازلی دی شک الله ور طول بر لاس او دا حکمت خوانده. وعد الله المؤمنین والمؤمنات جنات تجری من تحتها الانهار خالدین فيها ومساكن طیبة في جنات عدن ورضوان من الله اكبر ذلك هو الفوز العظیم. لدغ مؤمنانو ناری نو و خدو سره د الله وعده ده چې دوی ته به داسې باغونه ورکړي چې تر هغو لاندې به ویالې بهیږي او دوی به پکې د تل لپاره اوسیږي. په هغو تل ښیرازه باغونو کې به د دوی لپاره سوتره استوګنځی وي او تر هر څه زیات دا چې د الله رضا به ور په برخه وي. همدا ستر برای دی. يا أيها النبي جاهد الكفار والمنافقين واغلظ عليهم
ومأواهم جهنم وبئس المصير. اي پیغمبره لکافرانو او منافقانو دوارو سره په پوره طاقت مقابله وکړه او له هغو سره ډیر سخت برخورد وکړه. په پای کې د هغو هستوګن ځای دوزخ دی او هغه د اوسېدو ډیر ناکاره ځای دی. يحلفون بالله ما قالوا ولقد قالوا كلمة الكفر وكفروا بعد إسلامهم وهموا بما لم ينالوا وما نقموا إلا أن أغناهم الله ورسوله من فضله فإن يتوبوا يك خيرا لهم وإن يتولوا يعذبهم الله عذابا أليما في الدنيا والآخرة وما لهم في الأرض من ولي ولا نصير. دا خلق پا خدای باندې قسمونه کوي وایي چې موږ هغه خبره نه ده کړې. په داسې حال کې چې دوی ارو مرو هغه د کفر خبره کړې ده. هغوی له اسلام راوړلو نه وروسته د کفر مرتکب شول او هغوی د هغه څه د کولو اراده وکړه چې وی نه شو کړای. د هغو دا ټوله غوسه په دې خبره ده چې الله او د هغه پیغمبر په خپلې لورینې سره هغوی شتمن کړي دي. اوس که دوی له خپلې دغې کړنچارې نه راوګرځي نو د همدوی لپاره ښه ده، او که دوی راونه ګرځي نو الله به دوی ته ډیره دردناکه سزا ورکړي، هم په دنیا کې او هم په آخرت کې. او په ځمکه کې هیڅوک داسې نشته چې د دوی ملاتړ او مرستندوی وي. ومنهم من عاهد الله لئن آتانا من فضله لنصدقن ولنكونن من الصالحين. له دوی نه ځینې داسې هم دي چې هغو له الله سره وعده کړې وه چې که هغه په خپل فضل سره پر موږ لورینه وکړه نو موږ به خیرات ورکړو او نیک عمله وشو. فلما آتاهم من فضله بخلوا به وتولوا وهم معرضون. وکله چې الله په خپل فضل سره هغوی شتمن کړل نو هغوی بخیلی غوره کړه او له خپلې وعدې څخه داسې وګرځېدل چې په هغې باندې پروا قدرې نشته. فأعقبهم نفاقا في قلوبهم إلى يوم يلقونه بما أخلفوا الله ما وعدوه وبما كانوا يكذبون. نتيجة دارا وتلا چه ده غويد دي بدلو زيلا عملا چه لالله سره وكرا او ده غو دروغ العملا چه غوي وي الله ده هغو په زړونو کې نفاق واچوو چې د هغه حضور ته د هغو د وړاندې کېدو تر ورځې پورې به په هغه پسې تک پرې نه ږدي. الم یعلموا ان الله یعلم سرهم ونجواهم وان الله علام الغیوب. آیا دا خلق په دې نه دي پوهېدلي چې الله ته آن د هغو پټ رازونه او پټې مشورې ښکاره دي او هغه له ټولو غیبي خبرو څخه په پوره ډول خبر دی؟ الذين يلمزون المطوعين من المؤمنين في الصدقات والذين لا يجدون إلا جهدهم فيسخرون منهم سخر الله منهم ولهم عذاب أليم. هغه ښه پیژني هغه بخیل شتمن چې د هغو مؤمنانو په مالي قربانیو باندې تبصیرې کوي چې په خوښه او مینه یې لګوي، او په هغو کسانو پورې مسخرې کوي چې له هغو سره د خدای په لار کې د لګولو لپاره له دې پرته نور څه نشته چې هغوی پر خپل ځان باندې تکلیف تیروي او لګښت کوي. الله په دې ملنډو وښونکو پورې مسخرې کوي او د هغو لپاره دردناکه سزا ده. استغفر لهم أو لا تستغفر لهم إن تستغفر لهم سبعين مرة فلن يغفر الله لهم ذلك بأنهم كفروا بالله ورسوله والله لا يهدي القوم الفاسقين.
اے پیغمبر کته داسې خلق لپاره بخنه وغواړي او کیونه غواړي کته او یا زله هم د دوی د بخنه هله وکړي نو الله به هغوی هیڅ کله ونه بخي ځکه چې هغوی په الله او د هغه په پیغمبر باندې کافر شوی دي او الله فاسقانو ته درغیدو لار نه خي فرح المخلفون بمقعدهم خلاف رسول الله وكرهوا أن يجاهدوا بأموالهم وأنفسهم في سبيل الله وقالوا لا تنفروا في الحر قل نار جهنم أشد حرا لو كانوا يفقهون کومو خلکو ته چې د بیرته پاتې کېدو رخصت ورکړی شوی و هغوی د الله له پیغمبر سره د ملګرتیا په نه کولو او په کور کې کېناستلو باندې خوشحاله شول او دا یې خوښه نه شوه چې د الله په لاره کې په سر او مال سره جهاد وکړي هغوی خلکو ته وویل چې په دې سخته ګرمۍ کې جهاد ته مه وځئ دوی ته ووایه چې د دوزخ اور له دې نه زیات ګرم دی کاشکې له هغو سره د دې شعور وای فليضحكوا قليلا وليبكوا كثيرا جزاء بما كانوا يكسبون اوس په کار ده چې دا خلک خندا کمه کړي او ژاړي زیات ځکه کومه بدي چې دوی کوي د هغې جزا هم داسې ده چې دوی ته پر هغې باندې ژړا په کار ده استأذنوك للخروج فقل لن تخرجوا معي أبدا ولن تقاتلوا معي عدوا فقل لن تخرجوا معي أبدا ولن تقاتلوا معي عدوا إنكم رضيتم بالقعود أول مرة فاقعدوا مع الخالفين که الله د هغو منځته تا بیرته راولي او په راتلونکي وخت کې له هغو نه کومه ډله د جهاد لپاره له تا څخه د وتلو اجازه وغواړي نو په ډاګه ورته ووایه چې اوس تاسې له ما سره هیڅکله نشئ تلی او نه زما په ملګرتیا کې له کوم دښمن سره جنګېدای شئ تاسې مخکې ناسته یې غوره کړی و نو اوس په کور ناستو کسانو سره کینئ ولا تصلي على احد منهم مات ابدا ولا تقم على قبره انهم كفروا بالله ورسوله وماتوا وهم فاسقون او کپراتون کی وقت کې له غونه څوک ومري د هغه د جنازې لمونځ هم ته هیڅ کله مکو او مو هیڅ کله د هغه پر قبر دریږه ځکه چې هغوی له الله او د هغه پیغمبر نه انکار کړی دی او هغوی په داسې حال کې مړ شوي دي چې فاسقان ولا تعجبك اموالهم واولادهم انما يريد الله ان يعذبهم بها في الدنيا وتزهق انفسهم وهم كافرون د هغو شتمني او د هغو د اولادونو زیاتوالی دې تا ونه غولوي الله خو اراده کړې ده چې د دې مال او اولاد په وسیله هغو ته په دې دنیا کې سزا ورکړي او د هغو ساګانې په داسې حال کې وباسي چې هغوی کافران وي وإذا أنزلت سورة أن آمنوا بالله وجاهدوا مع رسوله استأذنك أولو الطول منهم وقالوا ذرنا لكم مع القاعدين کله به چې کومه سوره په دې مضمون نازله شوه چې الله ومني او د هغه د پیغمبر په ملګرتیا کې جهاد وکړي نو تا ولیدل چې کوم خلک چې له هغو څخه د قدرت خاوندانو ام هغوی له تا څخه دا غوښتنه وکړه چې هغوی دې په جهاد کې له برخې اخیستلو نه معاف کړی شي او هغوی وویل چې موږ پرېږده چې له ناستو کسانو سره پاتې شو رضوا بأن يكونوا مع الخوالف وطبع على قلوبهم فهم لا يفقهون هغوی په کور ناستو کسانو کې شاملېدل غوره کړل او د هغو پر زړونو باندې مهر ووهل شو ځکه خو هغوی اوس په هیڅ نه پوهیږي
لكن الرسول والذين آمنوا معه جاهدوا بأموالهم وأنفسهم وأولئك لهم الخيرات وأولئك هم المفلحون. د دې برعکس پیغمبر او هغو کسانو چې له پیغمبر سره ایمان را وړی وو په خپل سر او مال سره یې جهاد وکړه، اوس ټولې ښېګڼې د همغو لپاره دي او همغوی بری موندونکي دي. اعد الله لهم جنات تجري من تحتها الانهار خالدین فيها ذلك الفوز العظیم. الله د هغو لپاره داسې باغونه تیار کړي دي چې تر هغو لاندې ویالې بهیږي، په هغو کې به د تل لپاره اوسیږي. دا دی ډیر ستر بریالیتوب. د توبې مبارکه سوره چې د قرآن عظیم الشان نهمه سوره ده، په مدینې منورې کې رانازله شوې ده. 109 آیاتونه لري. تلاوت او پښتو ترجمه یې له 90 آیت څخه اورئ. المعذرون من الأعراب ليؤذن لهم وقعد الذين كذبوا الله ورسوله سيصيب الذين كفروا منهم عذاب أليم. لبانډچی یعنی د بانډو د اوسیدونکو عربونه هم ډیر خلک راغلل چې هغوی عذرونه وکړل تر څو چې هغو ته هم د بیرته پاتې کیدو رخصت ورکړی شي. په دې توګه هغه خلک چې هغوی له الله او د هغه له پیغمبر سره د ایمان دروغجنه وعده کړې وه کېناستل. له دې بانډچیانو یعنی د بانډو د اوسیدونکو چې کومو خلکو د کفر کړنلاره غوره کړې ده، ډیر ژر به هغوی له دردناک عذاب سره مخامخ شي. ليس على الضعفاء ولا على المرضى ولا على الذين لا يجدون ما ينفقون حرج إذا نصحوا لله ورسوله ما على المحسنين من سبيل والله غفور رحيم. په کمزورو او ناروغانو او هغو کسانو چې د جهاد لپاره مال او وسله نه لري کومه ګناه نشته که دوی له وتلو نه پاتې شول. که چیرې دوی د الله او د هغه د رسول په خاطر نورو ته نصیحت وکړي، په نیکانو د اعتراض کومه لاره نشته او الله بخونکی او مهربان دی. ولا على الذين إذا ما أتوك لتحملهم قلت لا أجد ما أحملكم عليه تولوا وأعينهم تفيض من الدمع حزنا ألا يجدوا ما ينفقون. فهم دي دول پهو خلق باندې هم د کوم اعتراض زاین نشته چې هغوی په خپل راغلي لتا څخه غوښتنه کړې و چې زمون لپاره دې سپرلی برابرې کړی شي، او کله چې تا وویل چې زه ستاسې لپاره سپرلی نشم برابرولی نو هغوی مجبور شول بیرته لاړل. او حال دا و چې د هغو له سترګو اوښکې بهېدلې او هغوی په دې خبره ډیر ځورېدل چې هغوی په خپل مصرف سره په جهاد کې د ګډون کولو وس چار نه لري. إنما السبيل على الذين يستأذنونك وهم أغنياء رضوا بأن يكونوا مع الخوالف وطبع الله على قلوبهم فهم لا يعلمون. البته ده اعتراض مورد هغه کسان دي چې شتمن دي او بیا هم در څخه هیله کوي چې هغوی په جهاد کې له ګډون کولو څخه معاف کړی شي. هغوی په کور کې ناستو کسانو په جمله کې شاملېدل خوښ کړل او الله د هغو پر زړونو باندې مهر ولګو، ځکه خو هغوی اوس په دې هیڅ نه پوهیږي چې د الله په وړاندې د هغو د دې کړنچارې څه نتیجه راتلونکې ده. یعتذرون الیکم اذا رجعتم الیهم قل لا تعتذروا لن نؤمن لكم قد نبأنا الله من أخباركم وسيرى الله عملكم ورسوله ثم تردون إلى عالم الغيب والشهادة فينبئكم بما كنتم تعملون. كلاچ تاسي پراستني دو دوی تارا ورسيغي ندوی با راز راز معذرتون وراندي کري،
خو تی پا دانگ پیلی ووایا چه پلمی مکوی من بستاسی پا هیچ یوا خبر اعتبارو نکرو الله ستاسی حالات من تخکار کری دی اوس با الله او ده هغه پیغمبر ستاسی کرنچار وگوی بیا با تاسی ده هغه ذات لوری تا ورو گرزول شی چه پا پتو او خکارا هر چه باندی پوهی دون که دای او هغه با تاسی تا دروخی چه تاسی چه کول سيحلفون بالله لكم إذا انقلبتم إليهم لتعرضوا عنهم فأعرضوا عنهم إنهم رجس ومأواهم جهنم جزاء بما كانوا يكسبون ستاسي دراستاني دو پا وقت كبه ستاسي پا وران دي قسمونو وكري ترسو چه تاسي ورسخ صرف نظر وكري نو پر احتیا تاسي لدوی نصرف نظر وكري زكا چه دوی ناولی دی او د دوی اصلی زایدو زخ دای چې د دوی د ګټه په بدل لکه به ور په برخه شي یحلفون لکم لترضوا عنهم فان ترضوا عنهم فان الله لا يرضى عن القوم الفاسقين دوی به ستاسې په وړاندې قسمونه وکړي تر څو چې تاسې ورڅخه راضي شئ په داسې حال کې چې که تاسې له دوی نه راضي هم شئ و الله با هیچ کل لداس فاسقان و تخرازین نشی الاعراب اشد کفرا و نفاقا و اجدر ان لا يعلموا حدود ما انزل الله على رسوله والله عليم حكيم دغد باندو سیدون که عرب پا کفر و نفاق که دیر زیاد کلک دی او ده حقوی پا باب دی خبر امکانات زیاد دی چه ده هغه دین له حدودونه بی خبره پاتې شي چې الله پر خپل پیغمبر باندې نازل کړی دی الله په هر څه باندې پوهیږي د حکمت خاوند دی ومن الاعراب من يتخذ ما ينفق مغرما ويتربص بكم الدوائر عليهم دائرة السوء والله سميع عليم په دې د بانډو په اوسیدونکو کې داسې کسان شته چې د خدای په لار کې چې څه لګوي نو هغه پر خپل ځان باندې د زور قلنګ یعنې تاوان ګڼي او ستاسې په باب د زمانې د څرخ انتظار باسي چې که تاسې په کوم غم اخته شي نو هغوی به له خپلې غاړې نه د دغه نظام د اطاعت غاړکۍ ایسته کړي چې تاسې د هغو په غاړه کې اچولې ده په داسې حال کې چې د بدۍ څرخ په خپله پر همدوی مسلط دی او الله دا هر څه اوریدونکی او هر څه پوهیدونکی دی ومن الاعراب من یؤمن بالله والیوم الاخر ويتخذ ما ينفق قربات عند الله وصلوات الرسول الا انها قربة لهم سيدخلهم الله في رحمته ان الله غفور رحیم او لهم دې باندې چانو یعنی د باندو د اوسیدونکو نه ځینې خلک داسې هم شته چې په الله او د آخرت په ورځ ایمان لري او څه چې لګوي هغه الله ته د نږدې کېدو او له پیغمبر نه د رحمت د دعاګانو اخیستلو وسیله ګرځوي هو هغه ارومرو د هغو لپاره د نږدېوالي وسیله ده او الله با ارومرو هغوی په خپل رحمت کې داخل کړي په باوري ډول الله تیریدونکی او رحم کوونکی دی والسابقون الاولون من المهاجرين والانصار والذين اتبعوهم باحسان رضي الله عنهم ورضوا عنه واعد لهم جنات تجري تحتها الانهار خالدين فيها ابدا ذلك الفوز العظيم هغه مهاجرین او انصار چې هغوی تر ټولو د مخه د ایمان بلنې ته په لبیک ویلو کې وړاندې شول دغه راز هغه کسان چې وروسته له رښتینولۍ سره په هغو پسې راغلل الله له هغو نه خوښ شو او هغوی له الله نه خوښ شول الله د هغو لپاره داسې باغونه تیار کړي دي چې تر هغو لاندې به ویالې بهیږي او هغوی به پکې د تل لپاره اوسیږي همدا ډیرو لوی بریالیتوب دی
وممن حولكم من الأعراب منافقون ومن أهل المدينة مردوا على النفاق لا تعلمهم نحن نعلمهم سنعذبهم مرتين ثم يردون إلى عذاب عظيم ستاسي شاو خواتكم باندچان يعني دباندوسي دنكيوسيجي لهون زياتر منافقان او په هم دی توګه په خپل د مدینه په اوسیدونکو کې هم منافقان شته چې منافقت خوی ګرځي دلای دی ته هغوی نه پیژنې موږ هغوی پیژنو موږ به هغو ته دوه ځلې سزا ورکړو بیا به هغوی د ډېرې سترې سزا لپاره بېرته راوستل شي وآخرون اعترفوا بذنوبهم خلقوا عملا صالحا وآخر سيئا عسى الله أن يتوب عليهم إن الله غفور رحيم زين نور خلق دي چه هغوی پا خلو گناهونو اعتراف کرده ده ده هغوی عمل گرد ورده چه خد ده چه بد لره نده چه الله پر هغو بانده بیا مهربانش ذكها غتيري دنك أو رحمك ونك خذ من أموالهم صدقة تطهرهم وتزكيهم بها وصل عليهم إن صلاتك سكن لهم والله سميع عليم أي پیغمبرا تده هغوی لمالون تخد صدقی پاکستلو سره هغوی پاکرا او د نیکی په لاره کې هغوی وهڅوه او د هغو په حق کې د رحمت دعا وکړه ځکه چې ستا دعا به د هغو لپاره د ډاډینې وسیله وي الله هر څه اوري او په هر څه پوهیږي الم یعلموا ان الله هو یقبل التوبه عن عباده ویأخذ الصدقات وان الله هو التواب الرحیم آیا دی خلکو ته معلومه نه ده چې همغه الله دی چې د خپلو بندګانو توبه قبلوي او د هغو خیراتونو ته منظوري وربخي او دا چې الله ښه معاف کوونکی او رحیم دی وقل اعملوا فسيرى الله عملكم ورسوله والمؤمنون وستردون إلى عالم الغيب والشهادة فينبئكم بما كنتم تعملون او اي پیغمبر دوی ته ووایا چې تاسې عمل کوي الله او د هغه پیغمبر او مؤمنان ټول به وګوري چې ستاسې کړو وړو اوس څه دي بیا به تاسې د هغه ذات لوري ته ور وګرځول شئ چې په پټو او ښکارو هر څه باندې پوهیږي او هغه به تاسې ته در وښیي چې تاسې څه کول وآخرون مرجون لأمر الله إما يعذبهم وإما يتوب عليهم والله عليم حكيم زين نور خلق دي چه ده هغو معامله یعنی ده هغو توبه مننه ده الله پا حکم تر اوس پور معطل ده که خوخشی سزا به ورکری او که خوخشی پر هغو بند با بیا مهربان شی الله په هر څه باندې پوهیږي او د حکمت څښتن دی والذین اتخذوا مسجدا ضرارا وكفرا وتفريقا بين المؤمنين وإرصادا لمن حارب الله ورسوله من قبل وليحلفن إن أردنا إلا الحسنى والله يشهد انهم لكاذبون زین نور خلق دی چې هغوی په دې غرض یو مسجد ودان کړی چې د حق بلنې ته تعاون ورسوي او د خدای د بندګۍ کولو په ځای کفر غوره کړي او په مؤمنانو کې تفرقه واچوي او دا په ظاهره عبادت ځای د هغه چا لپاره څارو ځای جوړ کړي چې لدین مخکې د خدای او د هغه د پیغمبر پر خلاف په جګړه لاس پورې کړی دی هغوی به ارومرو په قسم خوړلو سره ووایي چې موږ خو له نیکۍ پرته د کوم بل شي اراده نه درلوده خو الله شاهد دی چې هغوی بیخي دروغجن دي لا تقم فيه ابدا
لمسجد أسس على التقوى من أول يوم أحق أن تقوم فيه فيه رجال يحبون أن يتطهروا والله يحب المطهرين. تهيت كلب الدغي وداني كم مدري كم مسجد چل لمري ورجنا ده تقوى پر بنسط ودان شويو همغه د دې خو ورده چې ته په هغه کې د عبادت لپاره ودرې په هغه کې داسې خلک دي چې سپېڅلتیا خوښوي او د الله هم دغه سپېڅلتیا غوره کوونکي خوښ دي. افمن اسس بنيانه على تقوى من الله ورضوان خير ام من اسس بنيانه على شفا جرف هار فانهار به في نار جهنم والله لا يهدي القوم الظالمين. نو ستاسی څه ګمان دی چې غوره انسان هغه دی چې هغه د خپلې ودانۍ بنسټ د خدای په ویره او د هغه د رضا په غوښتنه ایښی وي یا هغه چې خپله ودانۍ د یو کمر په کاواکه لغم خوړلې غاړه باندې درولی وي او له هغه سره نیغ په نیغه د دوزخ په اور کې وغورځیږي؟ الله داسې ظالمانو ته هیڅکله لاره نه ښیي. لا يزال بنيانهم الذي بنوا ريبة في قلوبهم إلا أن تقطع قلوبهم والله عليم حكيم. دا وداني چه هغوی جورا کرده ده تل بده هغو پزرونو که ده بی باوری سببو گرزی چه ده غیده ویستلو اوس کم لار چارا نشته پرته له دې نه چې د هغو زړونه ټوټه ټوټه شي. الله ډیر ښه خبر او د حکمت خاوند دی. د توبې مبارکه سوره چې د قرآن عظیم الشان نه همه سوره ده په مدینې منورې کې رانازله شوې ده. 109 مبارک آیاتونه لري. تلاوت او پښتو ترجمه یې له 111 آیت څخه اورئ. إن الله اشترى من المؤمنين أنفسهم وأموالهم بأن لهم الجنة يقاتلون في سبيل الله فيقتلون ويقتلون وعدا عليه حقا في التوراة والإنجيل والقرآن ومن أوفى بعهده من الله فاستبشروا ببيعكم الذي بايعتم به وذلك هو الفوز العظيم. حقيقة هذا يتش الله لمؤمنان تخده هغوي نفسنا أو ده هغوي معلونة ده جنة ببدلك يا خيستي هغوي ده الله بلارك جنگيجي نوجني أو وجلكيجي له غوص رد جنت وعدد الله پا زمبان دي وكلكا پا خو عدد پا تورات او پا انجيل او قرآن کی او توك داي چل الله نزياد دخبل وعده پورکون كيوي نو خوخو سي پا خبل در سودا چه تاسل خداي سر کرده هم دا تر طول استر بريالي توب داي. التائبون العابدون الحامدون السابدون الآمرون بالمعروف والناهون عن المنكر والحافظون لحدود الله وبشر المؤمنين. ده الله لوري تبيا بيا رجوك ونكي ده غبندگي پزايرا ورنكي ده غب سناس تاين ويونكي ده غب خاطر پز مككي گرزي دونكي را گرزي دونكي ده هغه په وړاندې رکوع او سجده کوونکي په نیکۍ حکم کوونکي له بدۍ نه منع کوونکي د الله د حدودو ساتونکي هغه مؤمنان هم دغه شان وي چې له الله سره د راکړې ورکړې دا معامله سرته رسوي. او ای پیغمبره دغو مؤمنانو ته زیری ورکړه. ما كان للنبي والذين آمنوا أن يستغفروا للمشركين ولو كانوا أولي قربى من بعد ما
تبين لهم أنهم أصحاب الجحيم. لپیغمبر او هو کسانو سره چې ایمان را وړای دا نه ښایي چې د مشرکانو لپاره د بخښنې دعا وکړي اگر که هغه د دوی خپلوان هم وي کله چې دوی ته دا خبره روښانه شوې ده چې هغوی د دوزخ وړ دي. وما كان استغفار ابراهيم لابيه الا عن موعدة وعدها اياه فلما تبين له انه عدو لله تبرأ منه ان ابراهيم لأواه حليم. ابراهيم چې د خپل پلار لپاره د بخښنې کومه دعا کړې وه هغه خو د هغې وعدې له مخې و چې هغه له خپل پلار سره کړې وه و کله چې هغه ته دا خبره روښانه شوه چې د هغه پلار د خدای دښمن دی نو له هغه څخه بیزاره شو. حق دا دی چې ابراهیم ډېر زړه سوان دی له خدای ویرېدونکی او د زغم خاوند. وما كان الله ليضل قوما بعد إذ هداهم حتى يبين لهم ما يتقون إن الله بكل شيء عليم. ده الله دا کرن لار نده چه خلق له هدایت ورکورن و روز تا برتا پا گمراهی که اخته کری تر څو پورې چې هغو ته په ډاګه څرګنده و نښیي چې هغوی باید کومو شیانو څخه ځان وژغوري. په حقیقت کې الله د هر شي علم لري. ان الله له ملک السماوات والارض یحیی ویمیت وما لكم من دون الله من ولی ولا نصیر. او دا هم واقعیت دی چې د آسمانونو او ځمکې سلطنت د همغه الله په لاس کې دی. مرګ او ژوند د همغه په واک کې دی او ستاسې هیڅ داسې ملاتړ او مرستندوی نشته چې تاسې له هغې نه وژغورلی شي. لقد تاب الله على النبي والمهاجرين والأنصار الذين اتبعوه في ساعة العسرة من بعد ما كاد يزيغ قلوب فريق منهم ثم تاب عليهم إنه بهم رؤوف رحيم. الله پیغمبر او هغو مهاجرینو او انصارو ته بخښنه وکړه چې هغوی په ډیر تنګ وخت کې د پیغمبر ملګرتیا وکړه که څه هم چې له هغو څخه ځینو زړونه کوږوالي خواته مایل شوي وو خو کله چې هغوی د دې انحراف پیروي ونه کړه بلکې د پیغمبر ملګرتیا یې وکړه نو الله هغوی معاف کړل. بېشکه چې له دغو خلکو سره د هغه چلند د خواخوږۍ او مهربانۍ دی. وعلى الثلاثة الذين خلفوا حتى إذا ضاقت عليهم الأرض بما رحبت وضاقت عليهم أنفسهم وظنوا أن لا ملجأ من الله إلا إليه ثم تاب عليهم ليتوبوا إن الله هو التواب الرحيم. او هغه درې تنه یې هم معاف کړل چې د هغوی معامله ځنډول شوې وه کله چې ځمکه له خپلې ټولې پراختیا سره سره پر هغوی تنګه شوه او د هغوی خپل ځانونه هم په هغو باندې پیټی شول او هغوی دا وګڼله چې له الله څخه د ژغورل کېدو لپاره د پناه کوم بل ځای په خپله د الله د رحمت له لمنې څخه پرته نشته نو الله په خپل مهربانۍ سره د هغو لوري ته رجوع وکړه تر څو چې هغوی د هغه لوري ته راوګرځي په باوري ډول هغه ښه معاف کوونکی او رحم کوونکی دی. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وكونوا مع الصادقين. اي مؤمنانو لالله نه وویریږئ او د ریښتینو خلکو ملګري شئ. ما كان لأهل المدينة ومن حولهم من الأعراب أن يتخلفوا عن رسول الله ولا يرغبوا بأنفسهم عن نفسه ذلك بأنهم
لهم لا يصيبهم ظمأ ولا نصب ولا مخمصة في سبيل الله ولا يطؤون موطئا يغيظ الكفار ولا يطؤون موطئا يغيظ الكفار ولا ينالون من عدو نيلا إلا كتب لهم به عمل صالح إن الله لا يضيع أجر المحسنين ده مدینه و سیدون که و ده شاو خواه ده باندو و سیدون که تا ده هیچ کلا نخواه دلا چه ده الله پیغمبری پریخه او پکور ناست وای او لحغنا پا بی پروایی سرا ده خپل و خپل زانونو پا فکر کی شوی وای زکه چه داسه با هیچ کلا نوی چه حقوی ده الله پا لار که ده لوگ تن ده او بدنی تکلیف چه کراو وگالی او ده حق ده منکرانو چه کم لار بدی سی حقوی پری کم گام واخلی او لکم دخمن څخه چې له حق سره یې دښمني وي څه غچ واخلي او د هغه په بدل کې هغو ته یو نیک عمل ونه لیکل شي دا باوري ده چې د الله په وړاندې د نیکانو د خدمت حق نه ضایع کیږي ولا ينفقون نفقة صغيرة ولا كبيرة ولا يقطعون واديا إلا كتب لهم ليجزيهم الله أحسن ما كانوا يعملون فهم دير دول دابا هم هيتس کل نوی چه ده خدای پا لار که هغوی چه لگ دیر لگخت کوی او د جهاد په منډو ترلو کې هغوی کوم ناو یعنی دره ووهي یعنی پرې ولاړ شي او د هغو په حق کې هغه ونه لیکل شي تر څو چې الله د هغوی د دې غوره کړنچارې مکافات هغو ته ورکړي وما کان المؤمنون لینفروا کافة فلولا نفر من كل فرقة منهم طائفة ليتفقهوا في الدين ولينذروا قومهم إذا رجعوا إليهم لعلهم يحذرون او دا چه ضروری نوا چه مؤمنان طول لمخی و تلی وای خود دا سه ولی و نشو چه ده هغوی ده نفوس و لهر برخه نا یو چه کسان و تلی وای او د دینی پوهې له تحصیل نه وروسته بیرته راستانه شوي او د خپلې سیمې اوسیدونکي خبردار کړي وای تر څو هغوی له غیر اسلامي چارچلن نه ډډه کړې وای یا ایها الذین آمنوا قاتلوا الذین یلونکم من الکفار ولیجدوا فیکم غلظة واعلموا ان الله مع المتقین ای مؤمنانو د حق له هغو منکرانو سره وجنګیږئ چې تاسې ته نږدې دي او باید هغوی په تاسې کې سختي ومومي او وپوهیږئ چې الله د پرهیزګارانو ملګری دی وإذا ما أنزلت سورة فمنهم من يقول أيكم زادته هذه إيمانا فأما الذين آمنوا فزادتهم إيمانا وهم يستبشرون کله چې کومه سوره نازله شي نو له منافقانو څخه ځینې د ملنډو په توګه له خپلو ملګرو څخه پوښتنه کوي چې له تاسو نه د چا ایمان په دې سورت سره زیات شو د دې ځواب دا دی کومو کسانو چې ایمان راوړی دی د هغو په ایمان کې خو په واقع کې د هرې نازلیدونکې سورې زیاتوالی راوستی دی او هغوی پرې خوشحاله دي وأما الذين في قلوبهم مرض فزادتهم رجسا إلى رجسهم وماتوا وهم كافرون البته د کوم خلکو په زړونو کې چې د منافقت ناروغي لګېدلې وه د هغو په پخوانۍ پلیدۍ باندې هرې نوې سورې یوه بله پلیدي زیاته کړه او هغوی د مرګ تر شیبو پورې په همدې کفر کې اخته پاتې شو أولا يرون أنهم يفتنون في كل عام مرة أو مرتين ثم لا يتوبون ولا هم
يتفكرون وإذا ما أنزلت سورة نظر بعضهم إلى بعض هل يراكم من أحد ثم انصرفوا صرف الله قلوبهم بأنهم قوم لا يفقهون آیا دوی نگوری چه هر کال یو دوت زلی پاز مویخ کیا چول کیگی؟ خو پا دی سر اسام هم نتو باباسی او نکوم در ساخلی کلا چه کوم سورا نازلیگی نو دوی پسترگو سترگو که یو لبل سر غیگی چه چه تا چو که یعنی مسلمانان خو تاسی نوینی بیا غلی ووزی تختی الله دو دوی زرون ار ولی دی زکا چه دوی ناپو خلک دی لقد جاءكم رسول من أنفسكم عزيز عليه ما عنتم حريص عليكم بالمؤمنين رؤوف رحيم وګوري تاسو ته یو پیغمبر راغلی دی چې په خپله له همدا تاسو څخه دی په زیان کې ستاسو لویدل پر هغه باندې ګران تمامیږي هغه ستاسو د رغېدنې حرسناک دی د مؤمنانو لپاره هغه خوا خوګی او زړسوان دی دی فإن تولوا فقل حسبي الله لا إله إلا هو عليه توكلت لرونکی دی الإسلام را تلك آيات الكتاب الحكيم ألف لام را دا د هر کتاب آیاتونه دي چې له حکمت نه ډک دی اکان للناس عجبا ان اوحینا الی رجل منهم ان انذر الناس وبشر الذین آمنوا ان لهم قدم صدق عند ربهم قال الكافرون ان هذا لساحر آیا د خلکو لپاره د حیرانتیا ځای و کله چې موږ له دوی څخه یو سړي ته واهی وکړه چې کافران وویروه او هغو کسانو ته چې ایمان راوړی زیری ورکړه چې دوی ته د دوی د پروردګار په نس داسې نیک اجر دی چې مخکې له مخکې ورکړی شوی کافران وویل چې بېشکه دا سړی ښکاره کوډګر دی إن ربكم الله الذي خلق السماوات والأرض في ستة أيام ثم استوى على العرش يدبر الأمر ما من شفيع إلا من بعد إذنه ذلكم الله ربكم فاعبدوه افلا تذكرون حقیقت دا دی چې ستاسې رب هماغه خدای دی چې آسمانونه او ځمکه یې په شپږو ورځو کې پیدا کړل بیا د خپل حکومت پر تخت باندې ځلانده شو او د کائناتو انتظام چلوي هیڅ څوک شفاعت یعنې سپارښت کوونکی یې نشته مګر دا چې د هغه له اجازې وروسته شفاعت وکړي همدا الله ستاسې رب دی نو تاسی ده همغه عبادت وکړی آیا نو تاسی با پوخ کرا نشی یعنی پن ناخلی الیه مرجعکم جمیعا وعد الله حقا انه یبدأ الخلق ثم یعیده لیجزی الذین آمنوا وعملوا الصالحات بالقسط والذين كفروا لهم شراب من حميم وعذاب أليم بما كانوا يكفرون دا همغه لوري ته ستاسي ټول ورګرځېدل دي دا د الله پخه وعده ده بېشکه پیدایښت همغه پیل کوي بیا به یې همغه دوهم ځل پیدا کړي تر څو کوم خلکو چې ایمان راوړی دی او ښه عملونه یې سرته رسولي دي هغو ته په پوره انصاف سره مکافات ورکړي او کوم کسانو چې د کفر مسلک غوره کړی دی هغوی به د حق د هغه انکار په مجازات کې چې کاغوی خوټېدلې اوبه وڅښي او دردناکه سزا به وګالي
هو الذي جعل الشمس ضياء والقمر نورا وقدره منازل لتعلموا عدد السنين والحساب ما خلق الله ذلك إلا بالحق يفصل الآيات لقوم يعلمون مغه د چیل مری رون او سپګ مری روحانه پیدا کړل او د سپګ مې د نری کې دو غټي دو پړاونه په منظم ډول ټاکلی تر څو چې تاسو په هغو سره د کلونو او نیټو حساب معلوم کړی الله دا هر څه د لوبې په ډول نه بلکې له مقصد سره پیدا کړی دی هغه خپلې نښانې د هغو خلکو لپاره چې علم لري په روښانه څرګند توګه وړاندې کوي إن في اختلاف الليل والنهار وما خلق الله في السماوات والأرض لآيات لقوم يتقون ويقيني دول ده شبه أو رجزي پا اختلو را اختلو يعني اختلاف كي أو پا هر هغ شيكي چه الله پاس منون أو زمكه كي پيدا كري دي ده هغو خلکو لپاره نښانی دي چې له ناوړه فکر او ناوړه چلند څخه ډډه کول غواړي ان الذين لا يرجون لقاءنا ورضوا بالحياة الدنيا واطمأنوا بها والذين هم عن آياتنا غافلون أولئك مأواهم حقیقت دا ده کوم خلک چې له موږ سره د یو ځای کېدو هیله مند نه دي او د همدې دنیا په ژوندانه باندې خوښ او ډاډه شوي دي او هغه کسان چې زموږ له نښانو څخه غافل دي د هغو وروستی استوګن ځای به دوزخ وي د هغو ناوړو چارو په بدله کې چې هغوی د خپلې دغې ناوړه عقیدې او غلطې کړنلارې له مخې سرته رسولې إن الذين آمنوا وعملوا الصالحات يهديهم ربهم بإيمانهم تجري من تحتهم الأنهار في جنات النعيم او دا هم حقیقت دی چې کوم کسانو چې ایمان را وړی دی یعنی هغه رښتین ولی منلی دی چې په دې کتاب کې وړاندې کړای شوی دی او غوره چارې سرته رسولی دی وغوی با ده غو رب ده غو ده ایمان لعمله پر سم الله رو خوزوی لنعمت سخف دکو جنتونو که با ده غوی لانده ویالی بهی دعوانم فیها سبحانك اللهم و تحییتهم فیها سلام و آخر دعوانم ان الحمد لله رب العالمین هلته به د هغوی نارې دا وي چې پاکې ته ای خدایه د هغوی دعا به دا وي چې سلامتیا دې وي او د هغوی هره وینا به په دې سره پای ته رسیږي چې ټوله ثنا ستاینه یوازې د الله رب العالمین لپاره ده ولو يعجل الله للناس الشر استعجالهم بالخير لقضي إليهم أجلهم فنذر الذين لا يرجون لقاءنا في طغيانهم يعمهون كچيرت الله لخلق سرپنا ولا چاركي هم دمرة الوار ولا لكتنگي چه د دنیوي ښېګڼې په غوښتنه کې چټکې کوي نو د هغو د کړو وړو فرصت به یو وخت پای ته رسول شوی خو زموږ دا عادت نه دی ځکه خو موږ هغو خلکو ته چې له موږ سره د یو ځای کېدو هیله نه لري په سرغړونه کې د هغو د لالهنده کېدو لپاره ورته فرصت ورکوو وَإِذَا مَسَّ الْإِنسَانَ الضُّرُّ دَعَانَا لِجَنْبِهِ أَوْ قَاعِدًا أَوْ قَائِمًا فَلَمَّا كَشَفْنَا عَنْهُ ضُرَّهُ مَرَّ كَأَنْ لَمْ يَدْعُنَا إِلَى ضُرٍّ مَسَّهُ كَذَلِكَ زُيِّنَ لِلْمُسْرِفِينَ مَا كَانُوا يَعْمَلُونَ
د انسان حال داده چې کله پر هغه باندې کوم سخت وخت راځي نو په ولاړې ناستې او ملاستې مونږ بلي خو کله چې مونږ د هغه کړاو ایسته کړو نو داسې ځي ووځي چې ته به وایې هغه هېڅکله په خپله کومه بده ورځ کې مونږ له سره بللي نه وو په دې ډول له حده تېرې کوونکو لپاره د هغوی کړه وړه ښایسته کړی شوي ولقد أهلكنا القرون من قبلكم لما ظلموا وجاءتهم رسلهم بالبينات وما كانوا ليؤمنوا كذلك نجزي القوم المجرمين اي خلقو من لتاسنا مخك قومون هلاكر كلا چهويد ظلم چلن غوركر او د هغو پیغمبران هغو ته له ښکاره څرګندو نښانو سره راغلل او هغوی له سره ایمان را نه وړ په دې ډول مونږ مجرمانو ته د هغو جرمونو بدله ورکوو ثم جعلناکم خلائف فی الارض من بعدهم لننظر کیف تعملون اوس له هغو نه وروسته مونږ تاسې ته په ځمکه کې د هغوی ځای درکړی دی تر څو وګورو چې تاسې څنګه عمل کوئ وإذا تتلى عليهم آياتنا بينات قال الذين لا يرجون لقاءنا ائت بقرآن غير هذا أو بدله قل ما يكون لي أن أبدله من تلقاء نفسي إن أتبع إلا ما يوحى إلي إني أخاف إن عصيت ربي عذاب يوم عظيم کله چې دوی ته زموږ روښانه خبرې اورول کیږي نو هغه خلک چې له موږ سره د یو ځای کېدو هیله من نه دي وایي چې د ده پر ځای کوم بل قرآن راوړه یا په ده کې څه تعدیل راوړه ای محمده دوی ته ووایه زما دا کار نه دی چې له خپله ځانه په ده کې څه تعدیل او ترمیم وکړم زه خو صرف د هغې واهیې پیرو یم چې ما ته لیږل کیږي که زه د خپل رب له امر نه سر وغړوم نو زه د یوې ډېرې هیبتناکې ورځې څخه وېرېږم قل لو شاء الله ما تلوته عليكم ولا أدراكم به فقد لبثت فيكم عمرا من قبله أفلا تعقلون ويا كده الله إرادة هم دعوة نما بدا قرآن تاسته هيتس كلا نوا ورولاي أو الله بتاسته ده خبر قدر هم نوا يدركلاي کنو ما خول دین مخکې ستاسې په منځ کې یو عمر تیر کړی دی آیا تاسې له پوهې نه کار نه اخلئ فمن اظلم ممن افترى على الله كذبا او كذب بآياته انه لا يفلح المجرمون نو له هغه نه به غټ ظالم بل څوک وي چې یوه د دروغو خبره له ځانه جوړه کړي د الله لوري ته یې منسوب کړي او یا د الله واقعي آیاتونه دروغ ګڼي دا باوري ده چې مجرمان هېڅکله نشي بریالي کېدلی ويعبدون من دون الله ما لا يضرهم ولا ينفعهم ويقولون هؤلاء شفعاؤنا عند الله قل أتنبئون الله بما لا يعلم في السماوات ولا في الأرض سبحانه وتعالى عما يشركون دا خلق له خدای پرته د هغه څه عبادت کوي چې نه ورته ګټه رسوی شي او نه تاوان وایي چې دا د الله په وړاندې زموږ سپارښتګر دي ای محمده دوی ته ووایه آیا تاسې الله له هغې خبرې نه خبروئ چې پر هغې باندې هغه نه په اسمانو کې پوهیږي نه په ځمکه کې هغه له هغه شرک نه چې دوی کوي پاک دی او لوړ او پورته دی وما كان الناس إلا أمة واحدة فاختلفوا ولولا كلمة سبقت
من ربك لقضي بينهم فيما فيه يختلفون. په ابتدا کې ټول انسانان یو امت وو، بیا وروسته هغوی بېلابېلې عقیدې او مسلکونه جوړ کړل، او که ستا د پروردګار لخوا الله له پخوا یوه خبره فیصله کړای شوې نه وای، نو په کوم شي کې چې هغوی په خپلو منځو کې اختلاف کوي د هغې به پرېکړه شوې وه. ويقولون لولا أنزل عليه آية من ربه فقل إنما الغيب لله فانتظروا إني معكم من المنتظرين. او دا چې هغوی وایي چې په دې پیغمبر باندې د ده د رب له لورې څه کومه اندېښنه ولې نازله نه شوه، دوی ته ووایه د غیبو څښتنه واکمن خو یوازې الله دی، ښه ده سترګې په لاره اوسئ، زه هم له تاسې سره منتظر یم. وإذا أذقنا الناس رحمة من بعد ضراء مستهم إذا لهم مكر في آياتنا قل الله أسرع مكرا إن رسلنا يكتبون ما تمكرون. د خلکو دا حال دی چې له کړاو نه وروسته چې کله موږ په هغو باندې د رحمت خوند وڅکو، نو هغوی سمدلاسه زموږ د نښانو په باب په دسیسو لاس پورې کوي. دوی ته ووایه الله په خپل چل کې له تاسې نه ډیر تیز دی، د هغه پرښتې ستاسې ټول چلونه لیکي. والذي يسيركم في البر والبحر حتى إذا كنتم في الفلك وجرين بهم بريح طيبة وفرحوا بها جاءتها ريح عاصف وجاءهم الموج من كل مكان وظنوا أنهم أحيط بهم دعوا الله مخلصين له الدين لئن أنجيتنا من هذه لنكونن من الشاكرين. فما الله دا يتاسف وچا ولمدك گرزوی لکه چې کله تاسې په کښتیو کې په سپریدو په موافق باد سره خوشحاله سوکاله سفر کوي، او بیا په ناڅاپي ډول مخالف تون باد راوالوزي او له هرې خوا نه څپې څپانده کیږي او مسافران انګیري چې په طوفان کې راګیر شول. په هغه وخت کې ټول خپل دین یوازې د الله لپاره خالصوي او داسې دعاګانې غواړي چې که تا مونږ ته له دې بلا څخه نجات راکړ نو مونږ به شکر ویستونکي بندگان شو. فلما انجاهم اذا هم يبغون في الارض بغير الحق يا ايها الناس انما بغيكم على انفسكم متاع الحياه الدنيا ثم الينا مرجعكم فننبئكم بما كنتم تعملون. خو هغه چې کله هغوی وژغوري نو بیا هماغه خلک له حق څخه په انحراف کولو په ځمکه کې په سرکشۍ لاس پورې کوي. ای خلکو، ستاسې دا سرکشي برعکس همدا ستاسې په زیان تمامه شوې ده. د دنیا څو ورځني خوندونه دي وایخلئ، بیا زموږ لوري ته ستاسې راګرځېدل دي، په هغه وخت کې به موږ در وښیو چې تاسې څه کول. انما مثل الحياة الدنيا كماء انزلناه من السماء فاختلط به نبات الارض مما ياكل الناس والانعام حتى اذا اخذت الارض زخرفها وزينت وظن أهلها أنهم قادرون عليها أتاها أمرنا ليلا أو نهارا فجعلناها حصيدا كأن لم تغن بالأمس
كذلك نفصل الآيات لقوم يتفكرون. د دنیا د دغه ژوندانه مثال چې تاسې د هغه په نشه کې مست یئ زموږ له نښانو څخه غفلت کوئ داسې دی لکه چې له آسمان نه موږ اوبه وورولې نو د ځمکې حاصلات چې انسانان او څاروي ټول یې خوري ښه ګڼ شول بیا په همغه وخت کې چې د ځمکې خپل پسرلی و او کښتونه ښکلي ښایسته پکې ولاړو او د هغې څښتنانو دا ګڼله چې اوس موږ له دې نه په ګټه اخیستلو قادر یو په ناڅاپي ډول د شپې یا د ورځې زموږ حکم راغی او موږ هغه داسې تالا والا کړل چې ته به وایې پرون هلته له سره څه شی نه و په دې ډول موږ خپلې نښانې د هغو خلکو لپاره په ډاګه څرګنده وړاندې کوو چې فکر کوونکي پوهېدونکي دي والله يدعو إلى دار السلام ويهدي من يشاء إلى صراط مستقيم. تاسې په دې فاني ژوندانه باندې غولېدلې او الله تاسې ته د سلامتیا د کور په لوري بلنه درکوي لارښوونه د هغه په واک کې ده چاته چې د هغه خوښه شي سمه لاره ورښيي للذين أحسنوا الحسنى وزيادة ولا يرهق وجوههم قتر ولا ذلة أولئك أصحاب الجنة هم فيها خالدون كما كسانو چه ده خو چارو لار غورک را ده غول پارخی گنه ده او زیادة مهربانی ده هغو پر مخونو باندې به تور والا یا خواری خورا نشی هغوی ده جنت مستحق دی هلته به هغوی ده تل پار و سی والذین کسبوا السیئات جزاء سیئت بمثلها و ترهقهم ذلت ما لهم من الله من عاصم كأنما أغشيت وجوههم قطعا من الليل مظلما أولئك أصحاب النار هم فيها خالدون او کوم خلکو چې د بدیو ګټه کړې ده د هغو چې څنګه بدی ده همغسې بدله به ومومي خواري به ورباندې مسلطه وي هیڅوک به له الله نه د هغو ژغورونکی نه وي د هغو پر مخونو باندې به داسې ترږمۍ خوره شوې وي لکه چې د شپې تورې پردې ورباندې غوړېدلې وي هغوی د دوزخ وړ دي هلته به هغوی د تل لپاره اوسېږي ويوم نحشرهم جميعا ثم نقول للذين أشركوا مكانكم أنتم وشركاؤكم فزيّلنا بينهم وقال شركاؤهم ما كنتم إيانا تعبدون په کومه ورځ چې موږ دوی ټول په یو ځای په خپله محکمه کې راپاڅوو بیا هغو خلکو ته چې شرک یې کړی دی وایو چې په خپل ځای ایسار شي هم تاسې او هم ستاسې جوړ کړي شریکان بیا به موږ د دوی له منځه د بیګانه توپ پرده ایسته کړو او د دوی شریکان به ووایي چې تاسې خو زموږ عبادت نه کوو فكفى بالله شهيدا بيننا وبينكم إن كنا عن عبادتكم لغافلين زمونږ او ستاسې په منځ کې د الله شاهدي کافي ده چې که تاسې زمونږ عبادت کوو هم خو موږ ستاسې له دې عبادت نه بیخي بې خبره وو هنالك تبلو كل نفس ما اسلفت وردوا إلى الله مولاهم الحق وضل عنهم ما كانوا يفترون په هغه وخت کې به هر څوک د خپلو کړو وړو خوند وڅکي ټول به د خپلو حقیقي څښتنو خواته ور وګرځول شي او هغه ټول دروغ چې دوی جوړ کړي وو ورک به شي قل من يرزقكم من السماء والأرض أم من يملك السمع والأبصار ومن يخرج الحي من الميت ويخرج الميت من الحي ومن يدبر الأمر فسيقولون الله
فقل أفلا تتقون لدينا پختنو کرد سوک تاسیت لآسمان وز مکن روزی در کبی دادا وریدو اولیدو قواوی دا چاپ واکی دی سوک زونده لمری او مرای لجوندی را باسی سوک دا مخلوقاتو دا دین نظم تدبیر کبی وغوی با اروم رو وایی چه الله وایا نو تاسی دا حقیقت پر خلاف تک کولونا دردن نکوی فذلكم الله ربكم الحق فماذا بعد الحق إلا الضلال فأنا تصرفون فالدغ صفتون سرق وهمدا الله ستاسي حقيقي رب ده نلحق ورست لغمراهي پرت نور صفاتي شود خانو تاسي كم خوات عرول كيغي كذلك حقت كلمة ربك على الذين فسقوا أنهم لا يؤمنون أي پیغمبر وګوره په دغه سینا فرمانی غوره کوونکو باندې ستاد رب خبره ریښتینه شو چې هغوی به منونکي نشي قل هل من شركائكم من يبدأ الخلق ثم يعيده قل الله يبدأ الخلق ثم يعيده فأنا تؤفكون لدوینه پختنه وکړه ستاسې په انګیرل شوو شریکانو کې څوک شته چې لومړی پیدا کول یې هم کړي وي او دوهم ځل پیدا کول هم وکړي ووایه هغه یوازې الله دی چې لومړی پیدا کول هم کوي او دوهم ځل هم نو تاسې دا په کومه چپه لاره باندې خوځول کیږئ قل هل من شركائكم من يهدي إلى الحق قل الله يهدي للحق أفمن يهدي إلى الحق أحق أن يتبع أم من لا يهدي إلا أن يهدى فما لكم كيف تحكمون لدوینه پختنه وکړه ستاسې په ګڼل شوو شریکانو کې څوک داسې هم شته چې د حق لوري ته رهبري کوي ووایه هغه یوازې الله دی چې د حق لارښوونه کوي ښه نو وښیي څوک چې د حق خواته لارښوونه کوي هغه د دې زیات وړ دی چې د هغه پیروي وشي یا هغه چې په خپله لاره نه مومي مګر دا چې ورته لاره وښودله شي ښه نو پر تاسې باندې څه شوي دي څنګه چپه چپه فیصلې کوي وما يتبع أكثرهم إلا ظنا إن الظن لا يغني من الحق شيئا إن الله عليم بما يفعلون حقيقة دادا يچلو دوين زياترا خلق يوازي پا انگيرن يو گمان پسي روان دي پا داسي حال كي چو گمان دا حق ارتيا يو بطرا يا هم نپورا كي چې دوی کوي الله ور باندې پوهیږي وما كان هذا القرآن أن يفترى من دون الله ولكن تصديق الذي بين يديه وتفصيل الكتاب لا ريب فيه من رب العالمين او دا قرآن هغه شی نه دی چې د الله له وحی او ښوونې څخه پرته تصنیف کړی شي یعنی لالله پرته نورو ته نسبت ورکړی شي بلکې دا خو د هغه څه چې پخوا راغلي و تصدیق او د الکتاب تفصیل دی په دې کې هیڅ شک نشته چې دا د کائناتو د حکم چلوونکي له لوري څخه دی ام یقولون افتراه قل فأتوا بسورة مثله وادعوا من استطعتم من دون الله ان آیا دوی وایی چه پیغمبر دا پا خپلا تصنیف کرده ده یعنی پا دروغ و خدای تا منصوب کرده او وایی که تاسی پا خپل دغ تور لگولو که ریختینی یاست نو ده ده پا تیر یوا سوره تصنیف کرده را اولی اولی او خدای پرتا چه نور هر چوک را غختل شی دم رست لپاره را اولی بل كذبوا بما لم يحيطوا بعلمه ولما يأتهم تأويله كذلك كذب الذين من قبلهم فانظر كيف كان عاقبة الظالمين اصلي خبر داده چې کوم شی چې د دوی د علم په احاطه کې نه دی راغلی
او د کوم شی راتلونکی چې د دوی تر نظر لاندې نه ده راغلی دوی هغه ارومرو په اټکلي ډول دروغ وګاڼه. په همدې ډول خو له دوی نه مخکې خلکو هم د دروغو نسبتونه کړي دي. نو وګوره د هغو ظالمانو څه عاقبت شو. ومنهم من يؤمن به ومنهم من لا يؤمن به وربك أعلم بالمفسدين. لدينا بزين خلق په دې کتاب ایمان راوړي او ځینې به ران نوړي او ستا رب هغه مفسدان ښه پیژني. وإن كذبوك فقل لي عملي ولكم عملكم أنتم بريئون مما أعمل وأنا بريء مما تعملون. كدوی تا دروغ جنگنی نوائی چه زما عمل زما لپارا او ستاسی عمل ستاسی لپارا دای سچه زکوم ده غل مسئولیت نتاسی خلاسی او څه چې تاسې کوئ د هغه له مسؤلیت نه زه خلاص یم. ومنهم من يستمعون إليك أفأنت تسمع الصم ولو كانوا لا يعقلون. په دوی کې ډېر داسې خلک دي چې ستا خبرې اوري خو آیا ته به کاڼه واوروې که هغوی په هېڅ باندې هم ونه پوهېږي. ومنهم من ينظر إليك أفأنت تهدي العمي ولو كانوا لا يبصرون. لدوی څخه زیاتره کسان دي چې تا ته ګوري خو آیا ته ړندو ته لاره ښیې که هغوی هېڅ نه ویني. إن الله لا يظلم الناس شيئا ولكن الناس أنفسهم يظلمون. حقیقت دا دی چې الله پر خلکو ظلم نه کوي خلک په خپله پر خپل ځان ظلم کوي. د یونس مبارک سوره چې د قرآن عظیم الشان لسمه سوره ده په مکې معظمې کې رانازله شوې ده 109 آیاتونه لري. تلاوت او پښتو ترجمه یې له 45 آیت څخه اورئ. ويوم يحشرهم كأن لم يلبثوا إلا ساعة من النهار يتعارفون بينهم قد خسر الذين كذبوا بلقاء الله وما كانوا مهتدين. او په کومه ورځ چې الله دوی راپاڅوي نو همغه د دنیا ژوند به دوی ته داسې ښکاره شي چې ته به وایې دوی صرف پوره یو ساعت په خپلو منځو کې د پیژنګلوۍ دپاره ځنډېدلي وو. په هغه وخت کې به په پلټنه ثابته کړای شي چې په واقع کې هغه کسان سخت له زیان سره مخامخ شول چې له الله سره یو ځای کېدل یې دروغ وګڼل او هېڅکله هغوی پر سمه لاره نه وو. وإما نرينك بعض الذي نعدهم أو نتوفينك فإلينا مرجعهم ثم الله شهيد على ما يفعلون. او کوم ناوړه سرنوشت څخه چې موږ هغوی ویروو د هغې یوه برخه به موږ ستا په ژوند کې دروښي یا به له هغې نه مخکې تا واخلو. په هر حال د دوی راتګ زموږ خواته دی او دوی چې څه کوي الله ورباندې شاهد ده. ولكل أمة رسول فإذا جاء رسولهم قضي بينهم بالقسط وهم لا يظلمون. ده هر أمت لپاره یو پیغمبر ده نو کله چې کوم أمت ته د هغه پیغمبر راځي نو د هغه فیصله په پوره عدالت سره کیږي او پر هغه باندې به یو بڅری ظلم هم نه کی. ويقولون متى هذا الوعد ان كنتم صادقين. وای کستا سی دا اختار رښتیا ده نو دا به کله ترسره کیږي. قل لا املك لنفسي ضرا ولا نفعا الا ما شاء الله لكل أمة أجل إذا جاء أجلهم فلا يستأخرون ساعة ولا يستقدمون. وایا زما په واک کې د خپل ځان ګټه او زیان هم نشته. هر څه د الله په خوښې پورې اړه لري
د هر امت لپاره د مهلت یو موده ده کله چې دا موده پوره کیږي نو پوره یو ساعت مخکې والی او وروسته والی به هم نه وي قل ارايتم ان اتاكم عذابه بياتا او نهارا ماذا يستعجل منه المجرمون دوی ته ووایه تاسې کله په دې غور کړی دی چې که د الله عذاب په ناڅاپي ډول د شپې یا د ورځې راشي نو تاسې څه کولی شئ ښه نو دا کوم داسې شی دی چې د هغه لپاره مجرمان تل وار کوي اثم اذا ما وقع آمنتم به الآن وقد كنتم به تستعجلون آیا کله چې هغه عذاب پر تاسې راپریوزي په همغه وخت کې به یې ومنئ اوس ځان ژغورل غواړئ په داسې حال کې چې تاسې پخپله د هغه د چټک راتلو غوښتنه کوله ثم قيل للذين ظلموا ذوقوا عذاب الخلد هل تجزون إلا بما كنتم تكسبون بیا به ظالمانو ته وویل شي چې اوس د ابدي عذاب خوند وڅکئ څه چې تاسې ګټئ د هغه له مجازات نه پرته بله څه بدله تاسې ته درکول کیدی شي ويستنبئونك أحق قل هو قل إي وربي إنه لحق وما أنتم بمعجزين بیا پوښتنې کوي آیا په واقعي ډول دا رښتیا دي چې ته یې وایې ووایه زما پر رب باندې قسم دا بیخي رښتیا دي او تاسې دومره زور نه لرئ چې د هغې د منځته راتګ مخه ونیسئ ولو أن لكل نفس ظلمت ما في الأرض لافتدت به وأسروا الندامة لما رأوا العذاب وقضي بينهم بالقسط وهم لا يظلمون أو لا هر هغه چا سره چې ظلم یې کړی دی د ځمکې د مخ شتمني هم وي نو له هغه عذاب نه د ژغورل کیدو لپاره به په جریمه کې د هغې ورکولو ته حاضر شي کله چې دا خلک هغه عذاب وګوري نو په زړه زړه کې به پښیمانه شي خو د هغو په منځ کې به په پوره عدالت سره پریکړه وشي هیڅ ظلم به پر هغو باندې نه وي الا ان لله ما فی السماوات والارض الا ان وعد الله حق ولكن اکثرهم لا یعلمون واوری په آسمانونو او ځمکه کې چې هر څه دي د الله دي واوری د الله وعده رښتیا ده خو زیاتره انسانان نه پوهیږي هو یحیی و یمیت و الیه ترجعون هماغه ژوند بخي او هماغه مرګ ورکوي او د همغه په لوري ستاسې ټولو ورګرځېدل دي یا ایها الناس قد جاء موعظة من ربكم وشفاء لما في الصدور وهدى ورحمة للمؤمنين اي خلقو تاسي تستاسي در رب للوري نصيحة را غلائي ده ده هغا شاي ده چه ده زلونو ده نارو غيو شفا ده و ده مؤمنانو لپاره هدایات و رحمت ده قل بفضل الله وبرحمته فبذلك فليفرحوا هو خير مما يجمعون اي پیغمبره وایه چې دا د الله فضل او د هغه مهرباني ده چې دا شی واسطه و په دې باندې خو باید خلک خوشحالي وکړي دا له ټولو هغو شیانو څخه ډېر غوره دی چې خلک یې راغونډوي قل أرأيتم ما أنزل الله لكم من رزق فجعلتم منه حراما وحلالا قل الله أذن لكم أم على الله تفترون اي پیغمبرا دوی ته ووایه تاسې کله په دې کې فکر کړی دی چې کومه روزي چې الله تاسې ته راکوزه کړې وه له هغې تاسې پخپله ځینې حرام او ځینې حلال وګرځول له دوی نه پوښتنه وکړه الله تاسې ته د دې اجازه درکړې وه او که تاسې پر الله باندې دروغ تړئ
وما ظن الذين يفترون على الله الكذب يوم القيامة إن الله لذو فضل على الناس ولكن أكثرهم لا يشكرون كم كسان چه پر الله بانده دا دروغ تري ده هغو تسوگمان ده چه ده آخرت پا ورز با لهغو سر تسماملوش الله خو پر خلق بانده ده مهربانی نظر لري و زیادتر انسانان دا سی دی چه شکر نباسی دا یونس مبارکه سوره چه ده قرآن عظیم و شان لسم سوره ده و مکه معظمه که را نازل شوه ده یو سلو نه مبارک آیاتون لری تلاوت و پختو ترجمه لیو شپیتم آیت سخه او ری و ما تکون فی شأن و ما تتلو منه من قرآن ولا تعملون من عمل إلا كنا عليكم شهودا إذ تفيضون فيه وما يعزب عن ربك من مثقال ذرة في الأرض ولا في السماء ولا أصغر من ذلك ولا أكبر إلا في كتاب ای پیغمبره تو چې په هر حالت کې ووسی او له قرآن نه چې هر څه اوري او ای خلکو تاسې هم چې څه کوئ د هغو ټولو په دوران کې مونږ تاسې ګورو هیڅ د یو بڅري په اندازه شی په آسمان او ځمکه کې داسې نشته نه وړوکی نه غټ چې ستا د پروردګار له نظره پټ وي او په یو روښانه دفتر کې درج نه وي الا ان اولیاء ولا هم يحزنون الذين آمنوا وكانوا يتقون واوري څوک چې د الله دوستان دي ایمان را وړای دی د تقوا کړن لارې غوره کړې ده پر هغو باندې کومه ویره او کړاو نشته لهم البشرى في الحياة الدنيا وفي الآخرة لا تبديل لكلمات الله د دنیا و آخرت دوارو پشوندانو که ده غول پار زیرای زیرای دای ده الله خبری نشی بدلی دلائی هم ده لوی بریالی توب ده ولا يحزنك قولهم إن العزة لله جميعا هو السميع العليم ای پیغمبره دا خلک چې په تا پورې کومې خبرې تړي هغه دې تاون نه ځوروي عزت په تمامه معنا د خدای په واک کې دی او هغه هر څه اوري او په هر څه پوهیږي الا ان لله من فی السماوات ومن فی الارض وما يتبع الذين يدعون من دون الله شركاء يتبعون إلا الظن وإن هم إلا يخرصون خبرو سي دا آسمانون و اوسي دون كيوي كدز مكي طول دا الله ملكيته او کوم کسان چې له الله څخه پرته له ځانه جوړ کړو شریکانو ته بلنه ورکوي هغه خالص د وهم او انګیرنې پیروان دي او محض اټکلونه کوي هو الذي جعل لكم الليل لتسكنوا فيه والنهار مبصرا ان في ذلك لآيات لقوم يسمعون دماغ الله دی چې ستاسې لپاره شپه پیدا کړې ده چې په هغې کې آرام وکړئ او ورځې روښانه ګرځولې ده په دې کې د هغو خلکو لپاره نښانې دي چې په خلاصو غوږونو د پیغمبر صلی الله علیه وسلم بلنه اوري قالوا اتخذ الله ولدا سبحانه هو الغني له ما في السماوات وما في الارض ان عندكم من سلطان بهذا اتقولون على الله ما لا تعلمون خلق ويل چه الله توك زويني ولا ده سبحان الله
هغه خو بې نیازه دی په آسمانونو او ځمکه کې چې څه دي ټول د هغه ملکیت دی له تاسې سره د دې وینا لپاره دلیل څه دی ایا تاسې د الله په باب هغه خبرې کوئ چې ستاسې په علم کې نشته قل إن الذين يفترون على الله الكذب لا يفلحون اي محمد وای چې کوم خلق چې په الله باندې د دروغ او افتراء کوي هغوی هیڅ کله بریالي توب نشي موندلی متاع في الدنيا ثم إلينا مرجعهم ثم نذيقهم العذاب الشديد بما كانوا يكفرون لدنيا فتور زنيجوان دانك دي مزي چرچي وكري بيازمون لوري تدهغورا گزي دل دي بيابمون دهغ كفر پا بدل كي چه هغوي مرتكب كيگي پر هغوبان دي ده سخت عذاب خوند وطكو واتلو عليهم نبأ نوح إذ قال لقومه يا قوم إن كان كبر عليكم مقامي وتذكيري بآيات الله فعلى الله توكلت فأجمعوا أمركم وشركاءكم ثم لا يكن أمركم عليكم غمة ثم اقضوا إلي ولا تنظرون دوی ته د نوح قصه واوروه د هغه وخت قصه چې کله هغه خپل قوم ته ویلي و چې ای زما قومه که ستاسې په منځ کې زما اوسېدل او د الله د آیاتونو په بیا بیا اورولو سره له غفلت نه ستاسې راویښول ستاسې لپاره له زغم نه پورته شوي دي نو زما توکل پر الله باندې دی تاسې د خپلو انګیرلو شریکانو په ملګرتیا سره یوه پریکړه وکړئ او هر څه پلان چې ستاسې په نظر کې وي پر هغه ښه فکر غور وکړئ تر څو چې د هغه کوم اړخ ستاسې له نظره پټ پاتې نشي بیا زما پر خلاف هغه عملي کړئ او ما ته هیڅکله مهلت مه راکوئ صدق الله العظیم الله ستر رښتیا ویونکی دی.